معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال لائق د ثنای قرآن وای وای الله الله. یو سړی و ابراهیم ابن ادهم رحمه الله تراغلی ویل یا امام زه غواړم چې توبه وکاږم او ګناهونه پرېږدم، خو هغه بیا ګناه او نافرماني راڅخه وسي. داسې شی راوښیه چې بیا د الله عز وجل نافرماني ونه کړم او د هغه شي په واسطه د ګناه او ښویېدلو څخه وساتل سم. ابراهیم ادهم رحمه الله ورته وویل آیا ته د دې دپاره آیا ته د دې اراده لرې چې توبه وکاږې او بیا ګناه در څخه ونسي؟ سړي ویل هو ورونو، زموږ او ستاسې څخه څوک دی چې نه غواړي چې توبه وکاږي او ګناهونه پرېږدي؟ موږ ټوله غواړو چې توبه وکړو او ګناهونه پرېږدو. کم وخت چې خبره داسې سوه نو د ابراهیم ادهم رحمه الله و اقوالو ته په جدیت سره متوجه سه، غوږ پر ونیسه او عمل په وکړه چې ګناهونه در څخه پاته سي. ځکه ابراهیم رحمه الله ډېره ښایسته او معقوله لار ور وښود. ابراهیم ادهم رحمه الله ورته وویل که دې د دې اراده وکړه چې د الله عز وجل نافرماني او ګناه وکړې نو د الله عز وجل پر مځکه یې نافرماني مه کوه. یعنې ښه دی نافرماني یې وکړه خو د ده عز وجل پر مځکه یې نافرماني مه کوه. سړي ویل نو چیرې یې وکړم؟ ابراهیم رحمه الله ویل د ده جل جلاله تر مځکه یې د باندې وکړه. سړي ویل څنګه یا امام؟ ټوله مځکه د الله جل جلاله ملک ده. ابراهیم رحمه الله ویل آیا ته نه شرمېږې چې ټوله مځکه د الله عز وجل ملک ده او ته د ده جل جلاله پر مځکه د ده نافرماني کوې؟ وروره ښه متوجه سه، آیا تا یو وخت دا فکر کړی دی چې زه د الله عز وجل پر مځکه د الله نافرماني کوم؟ او بیا هم دغه یوه نصیحت فایده درته وکړه که نور هم غواړې؟ که په دې سره دې عبرت نه دی حاصل سوی بیا هم د ابراهیم ادهم رحمه الله و دوهم قول ته غوږ ونیسه. ابراهیم ادهم رحمه الله ورته وویل که دې بیا هم دا اراده وکړه چې د الله عز وجل نافرماني وکړې نو یې رزق مه خوره. پوه سوې؟ په یاد یې ولره. اورېدونکې وروره تا ته وایم که دې د الله عز وجل د نافرماني او ګناه کولو اراده وکړه او د رب عز وجل د اوامرو څخه د مخالفت کاوه نو د الله عز وجل رزق مه خوره، بیا نو هر څه چې د زړه غواړي هغه کوه. سړي ویل یا امام چې د ده جل جلاله رزق ونه خورم نو څنګه ژوند وکم؟ ابراهیم رحمه الله ویل آیا تا ته شرم او حیا نه درېږي چې د الله جل جلاله رزق خورې او نعمتونه یو پر بل سربیره در باندې اوري او بیا یې نافرماني کوې؟ درېیم بیا هم ابراهیم رحمه الله ورته ویل که پر دې سربیره بیا هم ته غواړې چې د الله عز وجل نافرماني وکړې نو په داسې ځای کې نافرماني کوه چې رب عز وجل دې نه ویني. سړي ویل دا څنګه کېدلی شي؟ هر چیرې او هر ځای چې موږ یو رب عز وجل پر موږ عالم دی او موږ ویني. ابراهیم رحمه الله ویل نو ته نه شرمېږې او حیا نه درته درېږي چې د خپل رب په حضور د هغه عز وجل نافرماني او ګناه کوې؟ محترمه وروره، کم وخت چې ستا رب په هر ځای کې تا ویني او تا ته نږدې دی ته څنګه د هغه جل جلاله په حضور ګناه کوې؟ او که د رب عز وجل پر علم او لیدلو سربیره ګناه کوې او نافرماني کوې نو ستا حیا څه سوه؟ او بیا ابراهیم ادهم رحمه الله څلرمه خبره هم ورته وکړه ویل که بیا هم ته پر دې ټینګې چې د الله عز وجل نافرماني او ګناه وکړې نو کم وخت چې ملک الموت عزرائیل علیه السلام ستا د روح اخیستلو دپاره راغلی نو ورته ووایه چې دونه وخت راکړه چې توبه وکاږم. سړي ویل دا د چا په وسه پوره ده چې د عزرائیل علیه السلام څخه وخت واخلي؟ ابراهیم رحمه الله ویل آیا ته نه شرمېږې چې د خپل رب عز وجل پر نافرمانۍ او ګناه کولو مړ سې؟ آیا حیا نه درته درېږي چې ملک الموت ستا روح د ګناه کولو په وخت کې در څخه اخلي؟
بیا هم ابراهیم ادهم رحمه الله د نصیحت پنځمه خبره ورته وکړه او ویل که بیا هم تا غوښته چې د الله عز وجل نافرماني وکړې نو کوم وخت چې پر جهنم مقرره ملائکې درته راسي او تا دوزخ ته بیایي نو ته ورته ووایه زه ستاسې سره نه ځم. سړي ویل یا امام دا څنګه کېدلی سي په هغه ورځ هیڅوک د ځان اختیار او د دې قدرت نه لري. ابراهیم رحمه الله ورته ویل بس له دغه ټوله عجزه دغه ټوله بېوسۍ د الله عز وجل څخه حیا نه درته درېږي؟ نو ای نافرمانه او ګناه کوونکې وروره او ای ګناه کوونکې او نافرمانه خورې تاسې ته شرم او حیا نه درېږي چې د الله عز وجل پر مځکه ګرځئ او د الله عز وجل رزق خورئ او د ګناه کولو په وخت کې ستاسې خالق او رازق تاسې ویني او یا د ګناه کولو په وخت کې مړ سي او دا دې هم په وسه نه وي پوره چې ملک الموت عزرائیل علیه السلام د خپل روح د قبضولو څخه منع کې او یا اقلا د توبې ایستلو وخت ځینې واخلې او که بیا ملایکو دوزخ ته بیولې ستا په وس او قدرت کې نه وي چې ځان ځینې خلاص کې نو پس له دغه ټوله بې قدرتۍ او عاجزۍ څنګه د الله عز وجل نافرماني او ګناه کوي؟ قرآن وای وای الله الله هر انسان وای وای لائق د ثنای قرآن وای وای الله الله هر انسان وای وای لائق د ثنای قرآن وای وای